او وجه دادا امام سبکی فرمائی چه دانا چه نبی علیہ السلام کل پیدا شو اغی نوخل تر قیامت پوری نا انسانیت ابتدا چی کم زین شوی دا آغی نوخل تر قیامت پوری دا ہر نبی انسان نبی و رسول دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ دادا چه دا یاد لرا یو سیزم نو رب لا یزال پا مخلوقاتو کی رب وہ ذی ویبا نے انتہاشتا نے ابتداشتا او ذی ابا مخلوقات یادوں پا مخلوقاتو کی یو سیز نو موجود صرف او صرف چھے موجود مخلوقاتو کی اگا حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اور بیا امام سبکی سے فرمائی دغی حقیقت محمدینا رب لا یزال طول کائنات طول موجودات طول اشیاء طول چه سمر پا زمکو کی سمر پا اسمانونو کی سمر پا سمندرونو کی سمر پا هواگانو کی چه نم یا مخلوق دی که اولین دی که آخرین دی امام سبک کی فرمائی چه دغا طول شیان دغی حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نا بات پیدا شروی دی زکا جابر رضی اللہ تعالیٰ ہوتا حضور مبارک فرمائی اول چیز چی رب پیدا کرے دے نور نبی کا دستاد نبی نوری پیدا کرے ہر شینا اول زکا نبی علیہ السلام دا خپل امتنا دا ادم علیہ السلام و دا اغا امت دا شیس علیہ السلام و دا اغا امت دا نوح علیہ السلام و دا اغا امت 1,24,000 کم و بیش چه سمرا انبیاء تیر دی او دا اغا سمرا امتون تیر دی پیغمبر علیہ السلام مبارک دا ٹھولو نبی و رسول دی سورت العمران کے آیات تے پاگے باندے گواہ دے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ رب سورت فرمائی لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ پا عالم ارواح کی چھ انبیاء نو پیدا پا عالم ارواح کی طول انبیاء دا طول انبیاء امتنا دا اغوی امتنا رب لا یزال پیدا کری عالم ارواح کی دا اغوی روحنا رب لا یزال طولنا پیغمبر علیہ السلام دا پارا بیعت اخلی بیعت سوک اخلی اللہ اخلی اچانا طول انبیاء دا اغو امتنا او چا دا پارے اخلی رسول اللہ دا پارا نزکہ دے مبارک فرمائی چھے دا اللہ او دا کل مخلوقاتو پومنس کی یو وسیلہ دا او اغا وسیلہ دا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طولو دا پارا اصل دے نبی علیہ السلام او بیا فرمائی چھے حضور مبارک دا طول انبیاء دا پارا او دا انسانیت دا پارا مثل دا نور دے نور او دا انبیاء پا مثل دا ستورو دی او امدغا ستوری نور نرا پیدا کی سپوگمائی دا نور نرا پیدا کی اگین چارجنگ اخلی بیارا پیدا شی او چکلا نور وی نسپوگمائی وی او نستوری وی امام سبکی فرمائی او چه نور نہیں بیا سپوگمائی وی او ستوری وی امام سبکی فرمائی طول انبیاء آدم علیہ السلام ہو شیس علیہ السلام ہو نوح علیہ السلام ہو تر عیسیٰ علیہ السلام پورے دا غستوری مبارکان موجود ہو چوکو آخر کی کلا نور رہو خاتا رسول اللہ مبارک دنیا لراغے امام سبکی فرمائی خدای پاک دستوری ٹول پٹکڑ فنایا
لکه څنګه نور په وړاندې ستوری پټیږي که نه، امام سبکی فرمای رسول الله نور دی، نور انبیا ستوري دي چې نور راوخته ټول انبیا تلي و دنیا نه، دینونه یم منسوخ، احکام یم منسوخ، شریعت یم منسوخ، کتاب یم منسوخ، دوی وفات دنیا نه تلي دي. آغا نور او چې کله دا نور راوخته داسې شعاعان پیغمبر علیه السلام په ځمکه باندې چې د خیر او برکت به تر قیامت پورې قایم و دایمي. نو هغې مبارک فرمایي حضور مبارک د ټولو نبی دی، الحمدلله حضور مبارک د ټولو رسول دی چې څومره دي ټول انبیاء دا شان حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک لور کړی.